السلام علیکم میاواری کې ډیر زیات ظلم شي د اوبو د ماشوم لور پلار پنځه د زویشتې وه په دې وجه باندې دېشتې وه چې زما لومنې اولاد دوی ولې پیدا نه شو. د هغې نه بعد هغه پلار پولیسو گرفتار کړو. پلار ته پولیسو یعنی حکومت د پانسۍ سزا ورکړله. پانسۍ ورته میلو شوه. دوستانو ډیر زیات خلکه په دې باندې خوشحاله شول او ډیر زیات خلکه په دې باندې خپه شول. کم خلکه پرې خپه شول. پانسۍ ورته چینګه میلو شوه. ټول معلومات درسره په دې ویډیو کې شریکوم. زمونږ د ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. د نور معلوماتي ویډیو کان د پاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تلین نشم څخه مخه وخې چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. میاواري کې ډېر ښه خبر را مخې ته. د اوو ماشوم لول چې کوم ظالم پلار گرفتار کړی و هغه ظالم پلار ته پانسۍ میلو شوه. دوستانو موږ ته د ویډیو په سر کې ویلي چې ځینې خلک خوشحاله شول او ځینې خلک خپه شول. هغه خلک خپه شول هغه بزدلان خپه شول. کوم بزدلان چې په ډوډیانو باندې خپه کېدل چې زموږ په کور کې ډوډیانې ولې پیدا کېږي. ډوډیانې چې په کوم کور کې پیدا شي په هغه کور کې الله تعالی خپل رحمت پړي. خو دوستانو دغه ظالمان الله تعالی رحمت ته نه ګوري. دوستانو حکومت هغه ظالم ته پانسۍ رښتیا وکړله. نه پانسۍ هغه ظالم ته نه ده میلو شوی. هغه ظالم ته تر اوسه پورې سزا نه ده میلو شوی. په جیل کې پروت دی. موږ د حکومت نه بار بار گزارش کوو. موږ د میاوالي پولیس نه بار بار گزارش کوو چې دغه ظالم ته دې پانسۍ میلو شي. دغه ظالم ته دې پانسۍ میلو شي چې نور پلاران د دغې نه عبرت واخلي. نور پلاران په خپلو ډیرانو باندې ظلمونه ونه کړي. خو نه دوستانو چې کله داسې کتمه واقعي ډېرې شوي نه هغه ظالمان پولیسان هغه ظالم حکومت دوی ته انصاف نه ورکوي. دوستانو موږ بار بار د حکومت نه دا گزارش کوو چې دغه ظالم ته دې پانسۍ میلو شي. پانسۍ میلو شي. پانسۍ میلو شي. او انشاءالله یو ورځ به راشي چې هغه حکومت به دوی ته پانسۍ ورکړي. الله دې هغه ورځ ډېره زر راولي. او الله دې هغه ماشومې کوم چې ماشومې پسې ډېر زیات خپه دي د ماشومې مور په هسپتال کې په بد حال پرته ده. الله دې د ماشومې مور له صحت ورکړي. او الله دې هغې ته د زړه صبر ورکړي. د نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر دې نشم څخه مخه وخې چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.